د دغې غونډې پر مهال د عوامي نېشنل ګوند مرکزي سیکرتر میا ابتخار حسین مشهد ریډیو ته وویل چې وزیر اعظم میا نواز شریف دی د 28 مئی د اعلان سره سم د اقتصادي رهداري په منصوبه عمل وکړي. داسې ده چې مونږ ته خو میا نواز شریف صاحب چې کوم اعلان وکړ زموږ مطالبه ومنله چې بجټ کې اوس کوم دغه مطلب خبره مخې ته راغله. د دې پته لګي چې دوی دا روټ په هغه شکل نه جوړوي کوم چې میا نواز شریف وعده کړې وه. مونږ دا مطالبه کو چې خپل وعده پوره کړي او دا د پاکستان د بقا لپاره لازم ده چې دا غزور روټ جوړ شي. که چرته په غزي کې نه جوړیږي دا چې کوم دی پاکستان غیر محفوظ کول دي او تش په جذباتي خبرو باندې ملکونه نه چلیږي په هوش او حواس چلیږي او زوړ کاریډور چې کوم دی هم په غزي کار کول غواړي کني زموږ دی خبرو پسې به خلک ارمان کوي مونږ خو منو نه مونږ به خامخا د خپل خبره سرته رسو. او د پښتونخوا ولسي تحریک مشر ډاکټر سید عالم میسود مشاد ریډیو ته وویل چې د 28 مئی په ټولګوندي غونډه کې وزیر اعظم میا نواز شریف یو څه ویلي وو او د را روان مالی کال لپاره په وفاقي بجټ کې د کاشغر گوادر لارې په اړه ټوله توجه د پنجاب نه تیره شوې لارې ته ورکړې شوې ده. نواز شریف چې څه اعلان کړی وو بجټ بېخي دغې الټه دی. مثلا په بجټ کې 215 اربع روپۍ د کاریډور د روډ لپاره ایښي پاکي د مشرقي یعنی لاهوري روډ ته روټ لپاره 15 اربع روپۍ د مرکزی روټ چې کم د ډیر غازی خان رتو ډیرو دی د غوی د لپاره 12 اربع روپۍ او زمنګ د روټ لپاره 10 اربع دې ځای ته اخی دی چې سنگل سړک لپاره باز مکه اخلي د 10 اربع دا به ټول د شپې تور بغستی شي نو د نور 15 اربع کله اخلي نو موږ ته خاور راکړي دي. ډاکټر سید عالم میسود وای د 28 مئی د ټولګوندیزي غونډې د پیسلې په بنیاد به دوی د پاکستان چین اقتصادي رهداري په اړه د اګاهي مهم په مخ بوزي. اوس خو زمنګ په یو حواله سره منزل آسان شو چې مخ کې خودي پوله نه منله کرخې نه منله احسن اقبال بدایوي چې کم د مغربي روټ چرته دی دا خو سره نه وونه نو کم از کم د نواز شریف د اعلان نه رخکارا شو. دویم دا چې د ټول ملک د ټولو نړۍ په مخ کې هغه اعلان وکړو چې دا به اول جوړیږي نو دا دوه موږ ته د دعوې په لحاظ سره ښې نکتې دي. اګاهي به کوو خلک به پوهو خلکو ته به ځو سیاسي ډلو ته به ځو او دا نه مونږ اتفاق بره جوړو او دا به حاصله وو. د دې نه علاوه بیا ژوند نشته زموږ. که څه هم پښتونخوا ولسي تحریک او ځینې پښتانه سیاستوال د پاکستان چین اقتصادي رهداري په اړه ځینې اندېښنې لري خو د دغه اندېښنو په ځواب کې د وفاقي حکومت چارواکو د دې نه وړاندې پل دریس سداسي څرګند کړی دی چې ګنې د پاکستان چین اقتصادي رهداري په اړه ځینې خلک منفي پراپګنډه کوي. ولام غوس مشال ریډیو پېښور.